حامدا ومصليا اما بعد زما عزیزانو زنن تاسو سره بل یو ډیره اهمه مسله هغه شریکوم به هر حال ډیر ملګری و چې تاسو ویډیوګان ډیر وخت پس راځي نو زه به دا معذرت تاسو ته وکړم چې زمونږ درسونه انتهایی کتابونه دي او دغه ورځو کې ډیر زیات زور وي دغه کتابونو او دغه رنګي بیا جمعات امامتي نایبي هغه کول هم دي به هر حال نن در سره ډیره یو مزیدار مسله شریکوم هغه دا چې زمونږ مسلمانان اکثر چرته د یو لوی بزرګ خاص کر بیا د صحابه او قبرونه چې مثال په پیښور کې اصحاب بابا په نوم یادېږي دغه رنګ نورو ځایونو کې دي د لوی بزرګانو قبرونه تزي نو د هغې د قبر آداب څرنګه دي محترمو او قبر ته لاړ شي بیا هلته دوا غواړي نو په هغې کې خلک وایي لاس اوچت که لاس اوچت مه که نو زه به درته انشاءالله په هغې کې فیصله کن او اسانه خبره ستاسو د عوامو د ذهن مطابق وکم هغه دا د محترمو چې کله هم تاسو یو د لوی بزرګ قبر ته ځئ نو په ادب احترام سره ځئ ځکه د هر ځای ادب احترام لازمي وي هلته مثال تصویران هلته ویډیوګانې جوړول هلته ګپونه لګول د قبرونو سره خوا کې محترمو هغه د دې ګپونو ځای نه دی نو هلته به بالکل چې په خوله باندې ستاسو هغه سورة الفاتحه وي یا قل هو الله احد سورت وي سورة الاخلاص دغه رنګې درود شریف وای چې قبرونو ته ځي ادیره عام ادیره هم ممي نو اول چې قبر ته ورشي اول د قبر هغه خپل سلام دی هغه سلام به واچوي او بیا به چې کم دی التا کینی نو یو صورت دو درې صورتونه ورته وای بیا چې دعا غواړي نو لاس په اوچته کنه به اوچته نو محترم دی کې زموږ علماو داسې فتاوا ورکړي دا کچرته الته عوام ډیر زیات وي او خزم راځي دغه رنګ ډیر خلک ناس دي نو بیا به د قبر طرف ته مخ کول لاسونه بیا موچته وي ځکه ته خو بزړه کې د الله تعالی سوچ دی د الله نه به دعا غواړي خو سینه د بعضی خلکو ذهن ته دا راشي چې یره د عالم د حافظ د لوی شخصیت راغله د قبر تعالی سوچ دی د قبر نه لکه چې دعا غواړي نو لہذا قبر طرف ته بیا مخ کوي هغه طرف ته مخ چې وینو هغه طرف ته لاس موچته وي لاسونه خکته کوي صرف په خوله باندې دعا وغواړي زمونږ الله تعالی بغیر د لاسونو د اوچتولو نه هم دعا قبلي دویمه خبره ده که چرته خلک نه وي نو د هغې دویمه طریقه دا وکړي چې مثال که خلک وي نو بیا دعا غواړي نو بیا د قبر طرف ته شا که او قبلې طرف ته مخ که او لاسونه اوچت که لاسونه اوچتې نو دا د هغه قبر سره د دعا غوښتلو طریقه ده مطلب چې قبر طرف ته د مخ وي نو بیا لاسونه مه اوچتوه که چرته خلک وي ځکه سینه خلک وي چې لکه د قبر نه سوال کوي نو بیا لاس مه اوچتوه په صرف په ژبه باندې په زړه باندې دعا وغواړه او که چرته خلک نه وي نو بیا لاس اوچت که الله نه دعا وغواړه او که چرته ډېر خلک وي لاسونه اوچتې نو بیا قبر ته شا که او قبلې طرف ته مخ که د الله نه دعا وغواړه نو دا د قبر سره خوا کې د دعا د غوښتلو هغه طریقه مې تاسو ته ویله الله تعالی دې مو تاسو له په دین باندې د صحیح عمل کولو توفیق